زړه صفاکه الله رب العالمین ته بنزدې شي زړه صفاکه په ورځ د قیامت کې به بیا کامیاب وي خو کدی زړه په خیرن و او په زړه کې دی دا مرضونه موجود و نو بیا یقینا چې نه به د زندگی خوشحالی او نه به په آخرت کې کامیاب وي او نه به په دې دنیا کې تکمه ترقی وکړي بلکې هم او غم او هدف به دې دای چې څنګه دا بل سړي غیبت وکم که تاسو فکر زموږ په معاشره کې ډېر خلک د یو بل غیبتونه کوي په یو بل پسې ورپسې د هغو د مالونو حسابونه کوي پلانکی وایي دومره پیسې لري پلانکی دومره پیسې لري دا د څه وجې نه دا د دې وجې نه چې زموږ په زړونو کې حسد دی زموږ په زړونو کې کینه ده او زموږ په زړونو کې خیره ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي لا حسد الا فی اثنتین وایي حسد به په دوو شیانو کې کوي په نورو شیانو کې به نه کوي هغه یو رجل آتاه الله علما یو سړي ته الله رب العالمین علم ورکړی د هغه شاګردان د علم نورو ته رسوي نو ته د هغه سره حسد وکړې او دا ووایه چې کاشکې زما سره هم داسې علم وای او ما هم داسې شاګردان درلودلی داسې خلک رانه مستفید کېدلی او داسې مې خلکو ته خیر رسولی او دویم هغه سړی دی چې رجل آتاه الله مالا یو سړی دی هغه ته الله رب العالمین مال ورکړي او ډېر مال ورکړي او بیا د دې مال نه هغه نفقه کوي مسکینان نو ته ورکوي یتیمانو ته ورکوي کونډو ته ورکوي مدرسو ته ورکوي د قران کریم حلقات په هغې باندې آباد کړي داسې هر خیر چی په هغه کې دی سباق هغه ته مخکې والی کوي مسجدونه جوړوي کویان جوړوي لارې جوړوي پلونه جوړوي روډونه جوړوي دا کارونه چې کوي د خیر کارونه نو ته ورسره حسد وکړې او دا ووایه چې کاشکې زما سره هم دومره مال وای او ما هم دغسې د الله رب العالمین په لار کې نفقه کړی وای لکه څنګه چې دا سړی نفقه کوي نو په دې دو شیونو کې حسد جایز ده د دې نه علاوه په نور شیونو کې حسد کول جایز نه دی او یو بل خبره هم زه د دې سره اضافه کوم علما کرام فرمایي چې د دلته د حسد نه معنوي حسد مراد نه دی حسد دې ته وایي چې تمني زوال النعمت عن الغير چې ته دا تمنا وکړې او په زړه کې دې دایي چې کاشکې دا نعمت د دې سړي نه لرې شي دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم حسد ذکر کړی د حسد نه مراد غبطه ده او غبطه دې ته وایي چې ته وایي دا سړی دې هم په دې نعمت کې یي خو زه دې هم په دې نعمت کې شریک شم الله رب العالمین دې ماته هم دا نعمت را په نصیب کې او غبطه کول دا ښه کار دی خو حسد کول لکه نن سبا چې د ډېرو خلکو زړونه د دې مرض نه ډک دي دا غلط کار دی چې ته ووایه چې کاشکې د دې سړي نه دا نعمت لاړ شي که ستاسو فکر وي بعضې خلک چې تاوان وکړي تا ته به هیڅ فایده نه رسېږي د بعضو خلکو دا عادت نن سبا جوړ شوی چې هغه په پیسو کې تاوان وکړي یا په تجارت کې تاوان وکړي یا یو څوک مړ شي یا یو ګاړی اکسیډن وکړي دا سړی پرې خوشحاله وي او زړه یې په دې باندې اطمینان پیدا کوي ولې دا ځکه چې زموږ په زړه کې حسد دی او کینه ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې عباد الله اهد الله بندگانو تاسو د الله رب العالمین خالص بندگان جوړ شئ کونو عباد الله اخوان د الله رب العالمین بندگان جوړ شئ او ورونه جوړ شئ او بیا وایي چې لا تباغضوا ولا تحاسدوا ما د یو بل سره بغض کوئ ما د یو بل سره کینه کوئ او ما د یو بل په سودا کې ورلوېږئ لکه مثلا دوو کسانو د یو بل سره سودا جوړه کړي او ته راشې په هغوی باندې دا سودا خرابه کې او دارنګې د یو بل کارونه مه ور خرابوئ نو دا چې کله د مؤمنانو په منځ کې راشي محبت زیات شي الفت زیات شي او اسلامي معاشره چې دا ترقی وکړي نن سبا دا اسلامي معاشره ولې ترقی نه کوي ځکه زموږ په معاشره کې تعصب شته زموږ په معاشره کې حسد شته زموږ په معاشره کې د یو بل د پاره خیر غوښتل نشته لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الدین النصیحه دین د خیر خوایي نوم دی دین د دې نوم دی چې ته د یو بل د پاره خیر خوایي وغواړې او د دین د دې نوم دی چې ته د ځان د پاره کم شی خوښوې هغه د خپل ورور د پاره هم خوښ کړې هغه که دنیاوي شی او که اخروي شی نن سبا زموږ اکثره ورونه داسې چې که پوه شئ چې دا مسلمان په دې لار کې یو څه ترقي کوي یا په دې لار کې یو څه کامیابي دته حاصلېږي ورشي او کوشش یې دای چې په یو طریقه باندې دا د کامیابۍ د لارې نه راوګرځئ او دا یو ډېر غټ مرض دی چې په اسلامي معاشره کې مسلمانان نن سبا په دې باندې اخته شوي دي الله رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي